تاریخ لیکلی دی چې محمد بن قاسم هغه طائف ولا اندغه خلکو اولاد نه راوچت شوی چې په سند باندې د اسلام ولا جنډا یې لګولې وه. په دغه آیتونو کې الله رب العزت ټولو نه اول خو یهود او نصاراو سره ملګرتي نه منع فرمایي چې یهود او نصاراو سره ملګرتیا ما کوئ، دوستانه ما کوئ. ځکه چې یهود او نصاراو سره یا مطلقاً کافرانو سره ته دوستانه کوئ نو د دوستانې ولا کومې تقاضې دي ملګرتي ولا هغه به پوره کوئ. په هغوی کې به داسې هم وي چې تاسو به د مسلمانانو ولا رازونه هغوی ته فاش کوئ. نو دې کې مسلمانانو ته هم تکلیف وي، اسلام ته به هم نقصان رسوي او همدارنګه چې کوم د مسلمانانو ملک د هغوی معیشت د هغوی سلطنت ته به هم تاسو نقصان رسوي. نو دې د وجې نه الله رب العزت فرمایي یهود او نصاراو سره ملګرتیا مه کوئ. نبی علیه الصلاة والسلام ته حضرت عباده ابن صامت رضی الله تعالی عنه راغللو، یا رسول الله مو یهودو کې ملګرتیا ده او ډېر کافي زیات ملګري مې دي، خو نن زه اسلام د خاطره هغو ټولو ملګرو نه د بیزارۍ اعلان کوم چې هغوی سره مو هېڅ تعلق نشته، مو ټول تعلق هغوی سره ختم کړی ده اسلام د خاطره. په دوی کې عبدالله ابن ابی ابن سلول رئیس المنافقین و. هغه ورته ویلو چې زه خو بیزارۍ اعلان نه کوم ځکه چې زه خو د زمانې گردش نه ویریږم. داسې به کېږي چې کله مسلمانانو باندې تکلیف روشي یا مسلمانان مغلوب شي، یهود او نصارا کفار دا غالب شي، بیا به موږ ته امداد چوګره کوي. مسلمانانو باندې تنګۍ روشي، بیا به موږ ته امداد چوګره کوي. یا مسلمانانو باندې سیلاب روشي یا ور باندې کوم د بل څه تکلیف او د زمانې گردش روشي، زه خو ویریږم چې به مو ته کوم د دوی طرف نه کوم امداد رسي دا خو به بند شي. نو دې د وجې نه الله رب العزت دغه آیتونه را نازل کړلو چې یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء. ای ایمان والو تاسو یهود او نصاراو سره ملګرتیا مه کوئ. اوس ملګرتیا ګورئ په درې قسم ته ده، یوه ته موالات ویلی شي، بل ته مدارات ویلی شي او بل ته مواسات ویلی شي. موالات یو سړي سره د زړه والا تعلق ده، د زړه والا رازونه د ورسره کولو دي او زړه نه هغه سره محبت کوي، تعلق د ورسره خملګری ده، دې ته موالات ویلی شي. ګوره دا کافر سره کله هم نه ده جایزه، کافر سره موالات کله هم نه ده جایزه چې هغه سره ته د زړه نه دوستي وکړې، زړه ملګرتیا ورسره وکړې. یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء، دې کې د دې خبرې حکم نه چې یهود او نصارا او کفارو سره به د دې خبرې د زړه والا تعلق نه ساتي. دویم ده مدارات. مدارات ده چې ظاهري خوش اخلاقی هغوی سره وکړي، هغوی ته په پړوس کې اوسېږي یا هغوی تو سره څه کاروبار کې شریک دي یا هغوی سره ته کاروبار کوي، هغوی سره ته خوش اخلاقی سره پیش شي. ظاهرا چې کوم د هغوی سره ته اخلاقو سره پیش شي، بد اخلاقی ورسره ونه کې، شاید دې د وجې نه هغوی تو نه متاثر شي، اسلام کې هم داخل شي. لکه نبی علیه الصلاة والسلام اخلاقو نه به کفار متاثر شولو او اسلام کې به داخل شولو. نو دې د وجې نه ظاهرا هغوی سره خوش اخلاقی سره پیش کېدل دا بهترینه، او که چیرې دي کې د دینی نفوي نو دا به مستحب عمل ده چې کفارو سره ښه اخلاقو سره پیش شه. او بل ده مواسات. مواسات چې کوم دغه همدردۍ ته ویلی شي. یو تو په پړوس کې کافر ده، یهودي ده، نصرانی ده، هغه غریب ده، مسکین ده، هغه سره لږ مدد وکړه، همدردی ورسره وکړه، هغه په تکلیف کې د تکلیف نه بور کا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام دغه شونتي واقعیات نبی علیہ الصلوۃ والسلام زندګۍ کې شتو دي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خپل باندې دغه شونتي واقعیات کفار سره کړی دي. اوس کله مکه فتح شوله، صرف د نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایو حکم انتظار وو چې په زرونو توري په دې انتظار چې موږ د کافرونو نه بدله وکړو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغوی سره داسې معاملات نه وکړلو چې هغوی نه بدله واخیسته، بلکې هغوی سره اخلاقو سره پیش شولو او ټول یې راجمع کړلو چې نن تاسو نه زه د یوې خبرې بدله اخیستلی شم، خو زه به نن تاسو ته هغه اعلان کوم چې کوم د ما ورور یوسف علیه السلام چې کوم د خپل ورونو ته کړی وو چې لا تثریب علیکم اليوم، نن په تاسو باندې هیڅ غم نشته، هیڅ غمجنۍ درمۍ نشته ده. نو نن زه هم تاسو ته هغه اعلان کوم. نبی علیه السلام اخلاقو سره پیش شولو. طائف ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعوت ته لوړلو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام په کونو باندې وښتلو، وړکی ورپسې کړلو، کریږي تلړی ورپسې ویلو، چیږي ورپسې ویلې، سیټي شپېلکې ورپسې ویلې. نبی علیہ الصلوۃ والسلام پانی مبارکې دا وینو سره کوم د ککړې شولې. نبی علیہ الصلوۃ والسلام په لیارې باندې روان د پدې تکلیف په حالت کې، رنج او غم په حالت کې،
نبی علیه الصلاۃ والسلام ته څومره تکلیف میلو شوی وي لري ورته دوی فرشتي روغلي یا رسول الله صرف حکم وکړ چې د دوه غرونه ورمنې کوم د مونږ را جمع کو او دوی ټول دې کې نیست او نابود کو نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته فرمایي چې نه کچيري دوی نه پوي دي د دوی اولاد کې به داسې چوغره پیدا شي چې هغه به د دین دفاع کوي او تاریخ لیکلی دي چې محمد بن قاسم هغه طائف ولا اندغه خلکو اولاد نه روچت شوی چې په سن باندې د اسلام ولا جنډای لګولې و نبی علیہ الصلوۃ والسلام هم دوی سره اخلاق سره پیښ شوی ده خو زړه ول تعلق به کوم د هغه دوی سره نسته نو الله رب العزت فرمایي یا ایها الذين امنوا ای ایمان والو لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء يهود او نصارا سره ملګری ته ما کوي بعضهم اولیاء او بعض دوی کې ځنه د جنو ملګری دي يهود او نصارا خپل کې دوستان دي ومن يتولهم منكم تاسو کې کوم خلک چې دوی سره ملګری تا کوي فانه منهم دب امدغه خلقونه وي کزړه ملګری تا ور سره کوي د اغوی ولا بیا به د کفر ولا تعریف هم کوي د اغوی تعریف به هم کوي او څکله د اغوی کفر تعریف مو وکړلو رضا بالکفر کفر په کفر باندې رضی کېدل هم کفر ده نو دې سره سړی کفر کیږي او کچېری زړه تعلق ور سره نه ستي امدسي ملګری تا ور سره ستي هر ټیم تاسو موسته پوسټوي بور ولا خلق مزګوري هغه به چیرې دا يهودي دا ور سره هم يهودي وي نو فانه منهم دا به هم امدغه نبي ان الله لا يهدي القوم الظالمين بشکل رب العزت ظالم قوم ته هدایت نه کوي